کایو نما پ حکومت مسایلو کې غیر مسولانه چلن کوي چې لعملی وسنې حکومت ناراضه وي او توېلی دي چې باید دغه مسایلو ته پام لرنه وشي او دغه مسولیت پربند شته وسره چلن وشي بسم الله الرحمن الرحیم جناب نيازت صاحب تاسې جناب ستانک زای صاحب زای صاحب ټکنیکی همکارانو او ولیدونکو تاسې وعليكم السلام ورحمت الله وبركاته وعليكم السلام تاسې به تر معلومه دې افغانستان د دې غنی ودرې کلن مزل پوغدو کې د افغانستان هغه مهمه قضيه چې نړیوالې ټولیني سره د افغانستان د ادغام په برخه کې دیننه کوم انتظار کړی د ملګرو ملتونو له سازمان او په وروستیو په ټوله کې لنډيوالونه په غوښتل باندې افغانستان سره برخو نه کیږي په ټوله کې د افغانستان د انزور دی ورکولو په برخه کې دیننه یو څو طرفه عمل کوي دوهم د افغانستان د اصلي واقعیتونو او په افغانستان کې د اصلي حقوق مسایل په مورید باندې چې کوم په نړۍواله سطح باندې لازمي د افغانستان لاس نیوای نه کیږي دريام با دو با افغانستان کې د سیاسي موضوعاتو د حل په موریت باندې چې د دوی دغه نهاد یا دغه سازمان یو وزن نه یغدند د حل د لار په برخې کې د نه پینړیواله سطح باندې یو نه هم د افغانستان د کشاله په موریت باندې حل رايستنه نه دا بدري وکړو چې بلکې دا د افغانستان د څلور لسیز جګړو په اوګدو کې د افغانستان لپاره مهمتنده واقع شوی سره د دې افغانستان دغه دغه سازمان دی بنیادګران لو جمعلېش کړه دی دغه بنیادی هوادونو شکته بنسټ د برې دی پوښتنه چې خپله سودا لوغه لومړنوي او اعضاء وسخص مينل کیږي خو سره لغنه هم په دغدریو کلونو کې په افغانستان دغه اساسی موضوعات په نورید باندې تړتی هغه د ملت حق د چوکي ورکونه هغه په واکنه د ورکړې دوه مسله ده چې په یونه باندې راپورونه په داسکل باندې خبروي په افغانستان دی وضعیت په اړه باندې د مثال په توګه باندې دوی یادوي چې په خپل راپورونه کې چې د یو میليون بښوخه کې انسانان له مختلفو مشکلاتو سره مخ دي کله بیا وایي چې د یو میليون ماشومان د خوراکي سره مخ دي فقره د بیچارهګۍ د خلک ډوډۍ نه لري سبا ته دان لري بلورز دات نه لري یو بلورز بداسي پیښ چې دایښ دا وکلو پلاني دا وکلو وکل اساس استون زده ده ولیکن دا حل نه ده حلداده چې باید په میزبانی خبر سره کېد چې کوم یو شای دی افغان حکومت پوریاړل لري هغه څه چې د افغانستان حکومت پوریاړل لري د حل په برخه کې دین نه د افغانستان حکومت متحد دی ملګری مللونو حمله سازمان سره او هم په ټوله برخه کې دین نه په هغه مواردو کې چې په دې پوریاړل لري یعنی په بهراني ټوله نه پوریاړل دي او دیو سازمان دیو حق په توګه باندې غوښره باید اتکا و شي بل مهمه دا چې دی دوی اکثره کرده دی د هغې چا په وګه کې او د هغې چا په لاس کې د فرمان ورکړي اغه پرمانتی بیا ډوډی ورکوي ا دی دوه امکانات ورکوي یو برخرد ادارې چې او تقریبا یو غاصبانه شکل باندې او یو دی پر سودا کومون سنونو په شوکاټ کې د افغانستان او پټول نړي کې د نورو درهم درجه هیوادونو په لاندې باندې مزير تمام سره دوی مدافين نه دي دي امنیت نشي ساتلای دوی ډېر ترڅنګ په ریواله سطح باندې خپل هغه کوم یو دند چې دا غي نه دا ادا کړي او د نه ادا کولو په صورت کې دینن دوی ته یو نه وپړا راوخته دا خپل په دوه معنا باندې دولې چې مسولیت نه دا ادا کړي باید دوی د ټوله نړۍ دی یو داسي قدرت له له زیره تاثیر لاړ نشي چې کوم دوی دا اوس د پتن زیره تاثیر تر لاندې ویل کړي امریکایان هم موریت امریکایان د ملګرو ملتونو له سازمان نه دیوالی په توګه باندې استفاده کوي په منځنۍ ختیس کې اکړه ده پاسیا کې اکړه ده او پک سره افریقی او اروپאי هیوادونه هم ديغه نو استفاده کوي دومره مسله دا ده چې دوی کوم حقو له کار څنګه چې لازم د چات حق باندې قائل نه دي یعنی د چات مدافي نه دی واقع شوی لاندې مطلب دا شي ویل وسو اوس به یې عاميانه ده ا بر قدرت زیری خلکو کورونا وران دوی خيمي ويشي مخك دي الله سوني سي خلکو کورونا وران نسي مخك دي الله سوني سي چې په خلکو باندې به جای تورونه ونه لګولسي بل تقریبا دی لوی تقابل مخنيوي نه دکړي لوی تقابل دی اديانو درته خيم دغه لوی تقابل په نړیواله سطح باندې په دسي او شکل باندې وس موناکسته چې د ملګرو ملتونو سازمان یو طرفه سوای د زکه د ام نت په شورا کې پنځل لوی هغه هیوا دونه چې یو مم اسلام ته منسوب نه دي په دغه مواردو کې هککیل پات سیوی درجات ومني احمد ترکرز منسنجي فکر کوي چې دغه بنسټ اسنه مسولیت سره په دا سال کې په ملیونونو ډالرو بودیجه هم لري پیسې هم لري ول ورکوي او خ ډېر امکانات هم لري په افغانستان کې هم د شل کال کې چودې فعال دي په ټول نظامو کې دوی ته پټ درنه هم قتل کېږي څو ورته چاپ هم لري مسولیت ستقبل مسولیت تر سره کوي کنا یو ځماغه بودیجه په مصرفي نور به کار هم نکړي بسم الله الرحمن الرحیم دم ټول نجوم خطاسته است تاسو درنوم مللونو ته او تاسو ته تلویزیون محترم ور دین کو تخفل سلامونه رسوم ملل متهایث نو نسوت سلختم کلکه د افتتاصو ایجادسو افغانستانه د جمهورینه یوه دونو نو وسید مللونو متک د نمائنده و دایمي نمائنده یمیشا او مللونو متک حضور درلود دویاغه منازعات صف مختلفو مملکتونو کې نه په دنیا کې مخترrazi سیاالیا او د دینه جنگ د دومي جانيو دوومي جانيو د دې د جنگونو د مخنیوي لپاره د تجاوزاتو د مخنیوي لپاره د امرا ستودو رسوالو لپاره د تعلیمي سکتور په ساحه کې او د امنیتي سکتور چې غیر پټول کې مهم ده چې دا د شورا امنیت ته صدا باید حالت رولري او ولیداده سه ماکه مته اوګه بنکه ځانید دا د نړیوالو متحده مللونو متحد د نړیوالو متحده د کار کې کومګه مستقیم ان راسود ی افغانستان مورده ملل متحده په افغانستان کې خپل هغه وظایف څور د سپارلسی ویني دی ادا کړي موشنه 22 اخیستې دي او حکومتونه سکیږي د افغانستان په نامو آګه نیمه یې ماشونو کې د دوی ګرځي یو ډیر کم قسمت سپات کې یې هغه کم خرد وبور دوی اکثرا موږ وویل د لاشن کاله ده مؤسسات د ملل متحد س ډیر ګراند ګراند کورن په کابل کې پکراوندي سو ګراند ګراند موټره واخلورته د وسایل او د ارث اموالي افغانستان د خلکو په مورید کې بیا دوی هغه سې س واقعیتونه دی هغه نه وای مثلا مخکې جناب او تک صاحب وویل سکل یې و امار ورکي بیا بلزل داسې او بل امار ورکی سدې سر ازمکه او اسمان فرق لري ډیر زیات داسې نه د سلک فرق لري ډیر زیات او بعضی وختونه کی غلط راپورونه دي افغانستان د دوی التنشريبي مخصوصن د دوی نمائندسي اوس و بل متعهد کده ری چاپن دیموګراف افغانستان په مسله کې د یو جنبه عمل کړي د دې هغه ډالو گروپونو افراد او اشخاص وسې نن د افغانستان وی حکیمت په مقابل کې دوی ناور دريزنی ولید دیاغه دوی مشوري اوریدلې او ری دیاغه دوی سسې ورته وایي ا موراین هکاس کوي دلته خاصه نزه سب دوی خوای چې موږ واقعیتونه په خپل ريپورتونو کې بیانو او طالبان اعت سکروي چې ځینې واقعیتونه په افغانستان کې پټ کې وس سره کمي او سر چاپه خبره روانه ده او طالبان دلته حکیمت لري ټول افغانان دلته دي هر څور ته ملنی دوی ویچنا تاسو پټوي موږ اخته وای دغه موږ درې کزه سنوسټوی د ټاپ شمو سرور کسه دغه موږ د پختنه و کی چې د افغانستان واقعیت ورته یو مشکلات سپ افغانستان کې هیڅ حکومت په دنیا کې نس مشکلات نوي اووازې په دې حکومت په سلګي کې ډېرې تاسو وګورئ په دغه څو ورځې کې دوی په مقابل کې هم رواني جنگ فایل ده عوام بعضي وخت fiziki jungunum kala kala دوی غوړي سیمن سره سی ولي رواني جنگ ده د فرض مثال سره دوی په مقابل کې سوی هغه سوی تبلیغ کوي د څه څه واقعیتونه دي alternator menekis ki shura jamniya tamsala tropur warki الدته ان اس کافر کیزیا ونسان خلک ټول اسيران دي مريان دي غلامان دي د شتم دي ضرب لکه لاندي قرارل وي خو هلي ټکل دي هم هغه شاينسته کومشکلاتسته مشکلات خپلې امارات پیګې سلری دوې مشکلات موږ په یګو سلری خدای دا موږ داخلي موضوع ده هر ورځ به موږ په دې بس خپل کو د نړیوال ملاتې متحد مسالم نده د نوري وادونو موضوعم نده ګامډیانو نده په دې شکل څه دی به وای دا یو غلطه خبر کیسه ترسته کړې ودان ززای څه فکر کوي چې دغه بنسټ د سل پر پاکستان پا کې فعالیت کوي بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه تاسو ته سهانیږي صاحب تاسو سب تاسو ستاسقدرمن ولیدونکو ته زه بلک شاته لارښوم د 125005 منظر دیونامه تاسو ته وایمه کله چې په 2021 کال کې د امنیت شورا د قیوقه نامه پاساس باندې یونه په افغانستان کې فعالیت کوي په څو برخو کې دوی د خپل اهداف او هغه اعلانات کیږي لکه پامنیاتی برخه کې پخ اقتصادي برخه کې په سیاسي برخه کې چاتور ټولو سره هدف لومړی د نړیوالو ټولونو هماهنګي د افغانستان د سولې او ټیکاو د پاره ده په پا دویمه برخه کې دوی په اقتصادي برخه کې د حغو بنسټونو د تقوی او د غوې د په پودرولو د چ په افغانستان کې د د نوي نوي نوې اجاتشي و یا د غې اجاد د دی دیل دی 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 عمل کوي چې په افغانستان کې اقتصادي رفا راهمسته شي درېم دا چې بشري حقوق په مورید باندې بدوي دل فعالیت کوي هغه توپیرو نه او تبيزونه چې دوی tarifawi هغه باید په افغانستان کې شتون ولري او بل دا چې په هغه برخه کې چې په داخله د دا افغانستان کې بدوي د یو سیاسي جوړجاړی یو سیاسي مشارکې پهن زمان کې سیاسي سبات لپاره کار کوي او دا سازمان یو د افغانستان لپاره په پا 2002 کې راوست شو او 2003 کې دی راغله پرمسته شو دا دواړه هغه هیوادونه چې متظراله هیوادونه او دلته امریکا او د دوی ناتو غړي هیوادونه رسمانه نظامی حضور در لو د عدالت اشغال کړو په دې اساس باندې مونږ ویل شو چې په دغه درې سلورو برخو کې کچیر ته مونږ د دولسيزه دوی راوخلو د اغه خپل اهداف په یو شکل مداخلهګر کړل یعنی مداخله په دې په دې مواردو کې پایل کړه او هغه مداخله اشکار او واضح د مونږ تاسو مثالونه لرول کړي د تیری حکومت تاکني پټاکنو کې دوی یو یو طرف ته وقشي وي تقریبا دوی په یو طرف کې وقې و په بیلابیلو بهانو باندې دغه ټاکنې خرابولی دوی اسبوتاش کول ترڅنګ دوی 10 لاره برابرولی څنګه مداخله وکي او د خپل خاخه حکومت یا داسي حکومت چېغه نمر او ژوندوی رامسته کې ترڅو په یو شکل د اشکال او خپل غختنې پاینده کې په دوی باندې ومني ترڅنګ په نورو مواردو کې هم دوی پاتې راغلي ځکه چې دوی نه توان دي لې چې د نړی یا د سیمه او منطقي یوهم هغه غوډه افغانستان د سولې خا او ثبات په اړه لمن سکی په دې برخه کې دوی پرمختګ نه درلودي چې کفایته او بې کفایتي کړي وکنه پلاسې دا کارونه خا یو خپلواکه د ادم د استقلالیت د خپل د خپل د ټول امه د ملل متحد مطرح د خپلواکې سات باندې مونږ تاسو په دې پیګ وجوده چې چاره مست کړې د طبي خبره د سوق چې پیسې ورکوي هغه بل دوی فرمان فرمان به معنی او د هغه پالیسي به پا یاد او هیوانو کې تطبیقیږي دویم دا چې دوی اراده په تطبیقول نه شوه یا اراده شتون نه درو دیا داس پلان نو ورکل شو وجدی په دې باندې کار وکي یوازې د دې لپاره چې د افغانستان کی یو سمبولیکه بنولري او دوی یوازې په دې برخه کې دلته دیموکراتي تمثيل شي او دلته د بشر حقوقو تضمین وی او دلته بلخره نه کومه هنګي موجوده وی سولې ثبات لپاره هغه کاذب شوارونه چې مونږه تیر شلو کالو کې ډیر اوریدل ولی کومه نتيجه او ملموسه نتيجه مې یوازدا چولې ده بلکې دغه هرڅه ډیر شول فساد او چتو راسي دو بیا عدالتي زیاته شوه پاین پا زمانی حکومتداری تر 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 2001 کال تر 2017 کال ډیر ضعیفه شو نو په دې اساس مونږ ویل شو چې دوی کردار په افغانستان کې په 13 ولاسو کې منفي ورزوس 13 درې کالوطه په 13 درې کالو کې دوی ادم دغه اساس باندې دوی مخ خلونه چې په یو کال کې بری دوی د ماموریت تمدیدو بیا هم په 2020 کې دوی ماموریت تمدید شو ولی په سنې شرایط کې دوی همغه اساس چې ځان دې پر ټاکل وغواداف 15 هدف چمایات کړل داږي تحقیق کې ناکامه راغلی دوی د اسلامي امارات او د نړی ترمنز دوی د اسلامي امارات د ملل متحد ترمنز هغه سرول او کردار نه دا کړی چې هغه مثبت او هغه وکول شي دغه اسلامي امارات او د دي سازمان او د دي سازمان دغه هیوا دو ترمنز یو یو هم هنګيره ما سکه پهینه زمان کې دوی هلار هلار نه و وړاندې کړی تر اوسه پورې یوازې فارقام ورکول او باندي دوی اکتفا کړي ده ارقام ورکوي او هغه ارقام هم یو طرفه یعنی داسې نه و چې په دې برخه کې پرمختګ شوی ده او دې بر حق خلاوبشت دروغ دروغ ورخته سره غړی اصلن دوی هغه څوای چې دلته خلا موجوده هغه څنه وای چې مثبت او خلا ته هم ډیر تبروز ورکوي خو دا س یو شکل وړاندې کوي چې نړی پهسته هغه منفي انزور دی افغانستان ډیر مطرح شي د زیات منه په خیر اوسه او تکسب کوي دوی مرستو ته ور شوخه ډیر زیات مرسته کوي په دتي رودریو کلو کې په افغانستان کې بشري مرستې البته دبليو اف یو انسه ف او نوربنستون ووچا خوډي ورو کوم راستو به لکيو عاجل لکيو ډیر ورو کې التیام غونې پاتې شوی هغه بن سټیزو پروژو پوغو پروژو بنېچ په افغانستان کې د کار فرصت برابر کې هغه کار نه دا کړل هغه مشور متل چې وایي چې مایی ور کوي د مایی او د کپټنی ول لارې ورخوي هغه کار نه دا کړی ولې ښه یو ور خداسازمان تقریبا د یو عاجل سازمان پاتې سی ا پم راستو پ کومکونو راټولولو او په دریمه درجه هوادونو کې د کومک په نومو باندې یو دی وضعیت دی خراب انزورولو په چوکاٹ کې دیننه په یونه باندې لا بی کې به پنړی والا سطح باندې او زین هوادونه تر په دغه تبلیغات او باندې په دغه ارقام ورکولو په دغه رقم موضوعات باندې دوه هدف لزان سره لري خو څنګه د افغانستان په مورید باندې خبرو کو د روانه ستنه په مورید باندې چې کله دوی د مرستو دی راټولولو په مورید باندې خبره کوي نو داسې داسې ارقام به ورکوې چې هغه حقیقت نه لدی لکه مخکې چې موږ بحث پور باندې وکسی فقره د بیچارهګي د دا تقریبا داسې راوخلې چې اته وی په صد به شوخه کې خلک نور جيتي په تباہی سره مخامخ بي در حالې چې دوی سره سر مرستي د د پیسکوټ پور کول وباند او یا هم دی دوی د دوی داسې لندمحال مرستو پور کول باندې هیڅ تغییر نشي پیدا کولای بلکې دوی بنیا بنیادی او بنسټیز مرستي په افغانستان کې نه دی کړی څه یې کړې دي دغه موضوعات او د تبارز په برخه کې ديغه موضوعات او د راپورونو د انتشار په صورت کې ديغه دغه دغه رقم دی بد وضعیت دی مخابره کولو په برخه کې دوی پندونه راټولې پندونه بیا د سره پر مسره پوي لکه سانيز دې ته اشاره ورته وکړي دوی خپل ماشونه اخلي دوی بلکس کورونو کې وڅیږي دوی امراي معاشات پکې کوي دوی دغه تر څنګه به دغه شاسي بلل ورځ دوی خل نه کې دیوغي اهداف تر زیقوي دوی دوي اهداف تطبیقوي دا یو برخه برخ او له دوهمه برخه ده په سیاسي لیول کې د نن نه دوی دیوغو اهداف ترشه په افغانستان کې د نن د نظام د ضعیفوالي او دیوغو د ناقاره ناقارې په عنوان باندې پنه ریواله ساته باندې د نن یو وان جوړ کړی وي وروسته خبردارسته د دغه بسپن دي راټولولو او دغه م... انځوا د رامنستکولو او د خپل پلیټو سیاستونو د تطپلو او بل اخره په نړیواله سطح باندې د افغانستان دبد نظر ورکولو مفادات ټول پم دي کې راګرځي لکه په حقانيت کې دوی نه دی ربرته ژوند افغانستان خپل حق له وزيات د ملګرو ملتونو سازمانتنه ده ورکوړې ځکه په رسميت باندې دا وسنه پیژن یو نه هم کرسي ورته سپارل شوی ده رايته عالیق شوی ده کنه تعیر شوی پهغه صورت کې چې افغانستان او یا دا وګړې دی افغانستان یا دوی دوهم ورځو خوږي واي په افغانستان باندې د افغانستان حقاني ته پسترګ باندې کتل یوراې به درلودله درېم کس بالته نوستو د دې دغه ملت نمائندګي به وکوله خداکار دوی نه د کړی دغه بلا به را لاوي په نړیواله سټیجن باندې دیننه د افغانستان دیوغه اهداف مورید باندې کس څنګه ځای څه به شالورته وکړه مثال په توګ باندې اعلان لاند تر یادو دویخه حکومتداري په افغانستان کې په شلو کلو کې غوښتل او د همدې هدف لپاره په افغانستان کې خپل ماموریت په لومړۍ درجه مساریپو باندې ترځق کوراغې د ماموریت بدلوړ دپلوماټیک چوکاټ کې په داسې اندازې بنشې دي دوی هر یو فرد دپلوماټیک مسؤلیت نه برخوراله د دا نورو هیوادونو کې به دغه شکل نه ده ولیکن هیڅ کلوونه تورندل چې په افغانستان کې یو داسې مختری او قوي حکومتداري رامنستې چې بلاعکس په افغانستان کې جغرافیایي ویش وو، تبيز وو، تفاروق وو، لساني، بلاخره ټولني او بلاخره تردی پورې چې جګړه فساده اوشت ورسيده او جګړه هم په صورت مهار نسوله. د اقتصادي رغښت په چوکاټ کې د نریدوي په دغه شلو کلونو کې د څومره امکانات په افغانستان کې د نمره مصرف کړ. یو بنیادي بنسټ راوخایي چې افغانستان اوس امید واکې شي. د افغانستان لپاره ګټور وسی د افغانستان په اقتصاد کې بدلون راوړي کبرې خنا او موادرات وارداتي سوال کتور بازارو هم د دوی پښتون کې د نه افغانستان کې د عام د هم سیاحې ودونه هم د نړۍوالو ساته باندې د جغرافیه نه جوړسوي او کپ څنګه د غکري امنیت خبر را, را یاد کو جناب نیاز ای صاحب امنيته هم په افغانستان کې تر دې حاضر را رسیدلې و چې دی دوی دی دغه لویو زری دی والونو تر شا هم نفر یو نفر په یو عادي موبایل باندې وزل کېده یو نفر هم تر دې پوري چې په هیڅ عنوان باندې زوایم دا یو خبره کوم دی دوی د بشر د حقوقو پالنه په پا مندغه ټکی کې ترا وګر زوا د پښتون کې دوی په دومره قدرت او په توانایي کې چې د د منشور مطابق راغلي وو ته ولا په د اطراف کې څومره بمبارې کېدلې آیا محافل چې غیر निजामي محافل و د جنازیه محفلونه بمبار نسول د وړو محشمانو مدرسې بمبار نسولې د غتر څنګه راسه په چا باندې رحمونه د شپې په کور کې په ويده خو خوب باندې ويده محشمانو سیاست پر شهادت باندې ونر رسیدل خلک په موټرونو کې کاش نسول دوی راپورونه نه درلودل ها یا دوی خپل دا خبره نه کړل چې په داسې پوهستو کې په داسې جايونه کې چې د خلکو حرمت د خلکو ضبط او غریوان ته لاس ورواشل څه تا څوک کړل په مقابل کې كوم یو حق مون ته تطبیق کويس کان وانس ديومنو پیسې لدیومنو درس ديومنو او کدي بول نه غپلېته پریکړه دی یو يم نسو مننه ښه نو سلام تاسو کوړې بدن سنې سپټمبر کې د امارات په واکمنۍ کې یو نما منزګړې شي چې د امارات اړیکل نړیوال سره خې شي خاې دو چاروا کې د ازي زموږ له بهرنیو وزیر سن دې د ریاست الوزاره نشاسي ملستیل سټول سره ګوري موټر يم چې کلخ کټو پورته زیبس طالبان مخته شات او سره واندي امنیت مرتبني وليده ولې د رولي بیا دا کړينه د یو منزګړې شي چې د غاړې کې ورغه ورغه ول سي كنوري سنه کې د پد خپل سازمان کې خوده چوکي به ورکړي وي ملي ملتات مو وجود دي, دي د صلاحيت لهالزه قوي اداره ده ول اجرائيوي صلاحيت دي دوی د تاثیر لاند ده د سره د مستقیمه دوی وکولې سي غه مملک ماشاد دوی ورته تامین احتياجاته ترافقي اغوي به ورته په پنځ سل وخت کلنو کې موږ د ملنمتید کردار په افغانستان کې لید دوی د شوروي راتق افغانستان ته تجاوز وکړو هم کله سي نورث افغانستان ترغله مطابق دی 353م ماده دی منشور دی بلالد متحد وایدا خو دی افغانان د خلکو په خوخره غل ده دا ډیر لوی تفاوت ده په دې کې تجاوز دوړ تجاوز دی هغه ته جواب زدام تجاوز څه خلک په مقابل کې دوړ ورا پاسېدل یو چیرته سی ولسر را پاسيږي د چا په مقابل کې یا دی پردو په مقابل کې خپل حکومتونو په مقابل کې ولسر را پاسيږي دی غیر لادا سي یا پردی مودخلي <applause> یا حکومتونه د خلکو د ولس غغنوري خلکو ته امکانات نور برابرې خلکو سره خلکو ته کار نور کې خلک زوري خلک تنگي په خلکو باندې فشار راولي په خلکو باندې دومره سخت راولي چې یو دم خلک را پات سي به د حکومت حکومت در لریست توجهي وګوري د ملل متahid په دې پینځه څلور کې ملل المتحد هميشه بوګا په چارو کې منفي غيزه درلودله ملل المتحد هميشه دیموګه تاسو دا د ډاکټر نجيب وواقي ولر د بلن متید نفر اذكرم دلته اصول کس هغه اوس د روس شورویان وایوزي شورویان وزي دلته واقع یو په کابل کې یو نمائندګي درلوده چې دوی عيادت به ګرځي د عملته په کابل کې دا و دې سالات لري ملر متید دنیا ته د افغانستان انزورم دوی ورته ورخې کنه د ملل متحد کې کوم یو وادونه دی د ملل متحد ته ګوري سي دي افغانستان په مورد کې دوی سه خیال لري سه فکر لري سره ټولګي سره په نړۍ لري بیا دوی په مقابل کې یو ټورنمنت جوړ کړي خلکو ته ټوله غسه په افغان انټرنیشنل کې وای د سب د نمایندای د ملل متحد د افغانستان په مورد کې تېدي کچیر ته 100 نفر په دې کې رايي وټلونو کې ناز دیغه فاسد او فاسق او مفسد کسان چې په خوبو د ټلوال په نوم چې شیوبچي دغه خبرې کوي د افغانانو یا اصل افغانانو خبرې نه کوي موږ مشکلات هم لرو مګګه واقعونه دي واقعا تو تر څنګ مشکلات هم لرديم ګو مشکلات هم خپل مجبوري چاته وای ز دغه مشکلات دغه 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 همو مشکلات په انداز نه دي موګه پر اسمتونه پيز نه س وک مشکلات د موګه د حکومت تر مرزي موګه به حکومت سره تر, تر هغه وخت پورې د خپل مشکلاتو د حل لپاره چني به ترغوز د موګه مشکلات حل کیځه که حق په زور غوښتلซا وای د پرزا هیڅ څوک چاته اقنور کی نه حکومتونو ولسونو تر اقور کړي د پرزا نه اقور کړي د نه مفتر کړي هغه په زور خ سره کې د دموکراسي حکومت هم پیغي شت کسو حق دموکراسي په باندې نه را کړی په زور به تر واخلو مجبور به یې کوسي تر واخلو خو په عمومي ساحه کې تاسو وګورئ ته تا. نن په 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 منظنې ختیسکه صحاله تاسو وګورئ کره دلته په دی په په هغه کې په اوکرين کې صحاله په نورو کې چیرته ده امه لړمتحد سلسلې وقید او پور ورکی سدوی همیشه د افغانان تصویر د ویزاد افغانان وقید تصویر راډیو سینومندګان داخل د خار کې د کابل ولایت کې د وګړي خلکو نه د پښتونوی کې دروځي دومر لوګم نفسه ملړمتحد وایي چې په افغانستان کومر لوګه ده دومر به امکاناتي هم ام نفسه دوی وایي چې دوی هر څ په خلکو بندکړي مغارف رزبینو

اغه مشکل راڅ په ټوله دنیا حکومتونو کې یا غوګم درو د ډېره زیاته مانا کور دی او د sanctions په خپله سره زوادې سبب د منځګړیتوب پرخه کې کارو کارو شو څومره یو نه مو دغه رول او دغه مسؤلیت یې د اکرې د چې او پل سید نړی او د امارات ترمن چې د غاړی کې ورغه کې اوس خبره کوله دا څه شوی دا چې هم دغه ملګری ملتونو خپل وایي چې امارات سره اړیکه ما جوړوي مشروطي اړیکه جوړی کوي دغه دغه شرطونه ته جوړ کوي او تاسو چې دغه شرطونه یې عمل کړی دغه دولته کې باید سره منسنه شي دیم بلل متحد په ځانګړې توګه د یوناما فعالیت دلته لاتې روډریکالو ډیر راغو د فعال دا دا او مونږه هله درلوده چې د به وکولې شي چې په افغانستان د اسلامي امارات او د نړی او د رنګ د غړو هیوا د د سازمان ملل تر مزب یو روابت جوړ ک او مثبت تعامل بر هغه رنګ د تعامل چې مونږ وايي هغه برامنځه کې په ځانګړي توګه په اقتصادي برخه کې راځي مونږه غو مشکلات چې دوی یادوي ورسره و مونږ راځه دلته د فقر مشته غربت مشته ولې د پدی کې غ نړیوال مسولیت شته دا هغه هدف چې د غي په اساس رمسته شوی هغه مسولیتونه چې تا په نړیواله سره درګزې ایا تاسو افغانستان کې یو بشر اغه بشر چې ته وایې چې د 15% د لوګي سره مخ ده ستا مسولیت چیرته ده تاسو کې دي لپاره یوازې پیوه بوجوړه بړو با باندې په دوو میاشت کې یو چاته ورکوي هغه هم وس نه شه په بیلبیل نمونه باندې چې سکیډي ځانډوي ایا د حلار ده هز کله د خلاره نشکیده خلاره د د چدي اسلامي امارات سره دوی ديوه حکومت په توګه تعامل وکي د داسې حکومت په توګه دوی خپل واجدل تا وکمن دا او دوی د امده نمایندګي د امده حکومت لپاره رامست کړی دا وخت چې دوی حکومت سره تعامل دی لپاره ته وای چې ز نمایندګې ملګم استازمې ملګم راپورونم جوړم د دې په حاکمیت کې شاته ګردانم در پسیګرزی ولی ته حقایق ور سره نه وای ولی ته ور سره مسائل نه مطرح کوي رازه دغه مشکلات خو لکه څنګه چې سنګدي سبب ولې هر نظام مش لاري هیڅ حکومت بشري حکومت ته انساني حکومت ته کولما هم پکي انسانان دي كه غير علما هم پکي انسانان دي هر نظام مشکل لري اي دا مشکل د خپل هم د نظام هم د مشکل مني ولي دي دي حلاره کې راځي مونږ دي سر لاس یوکو هغه پنځه څلور کلن ارمان چ افغانانو د رضامنيت او هغه راځي